السلام علیکم کتن کو څنګه تاسو خیر خیریت ته لشه بمخ کې کوم ویډیو او شو د سواد د فیملی حواله سره ما سره تاسو کتی شي فل شکر خان بلک شانت تاسو خاري دغه تیار را ډیره جاته او دوی را سره رابطه شو دوی ویچرا د فیملی چې هر ځای کې مونږ ایڈجست کو نو ډیره جاته مننه کوم منصور صاحب ال د فیملی اړخته مونږ روان یو د ټیم کې دوی را سره د ناستي او فیملی له څنګه ورورسو نو بیا مزید فیملی کوم اړخته ایڈجست کی څنګه ایڈجست کی به دوی سره ان شاء الله خبرې کوم السلام علیکم کتن کو سنگھ سیتاستم ہوئی منصور صاحب ویڈیو کا تو نہ بادی بیما سر رابطہ اکڑا منصور صاحب چی دینو روان دی دغه فیملی لراغ اصل کی وقتی چی کم ویلاگ ما کو نغارا دی دپار ما کو چرا دا سشتی چار سدہ کی دا سے خلق چی اغا دغا ہیلپ کولی شی منصور صاحب سرا اپروچ شو منصور صاحب ما سره په خپل راغې دغه فیملی سره ملاویږي کوم چې دلته موجوده ده او په دې مجھے مار مار کے پرانو سوچ دا مجھے یوگا کو عادت ساری ہو پاگا دار بند مجھے مار پرانا چھو دو دیو خوش دا ساری تو دنگا دیدی شیدو مور ہو اگا مجھے دارا ہو جو بیزا ہو اگا ہو یو سکولدر ہو ادانو ساری مجھے بچ رہا زمو دارا تو انہا خپا چھو مجھے جا غر شیدو دا کو زمو نا ساری دارا چھو پدے کی میں سکول ماشی مان پا بک رہا ہوں یا خدا پاک ما چمائے خدا پاک دا پاگے بازی زمارا زیادہ در نیدو مانا اخوال خفن بیا یہ شیو بس موږ دا ساری روان کو جدا د موږ دا شومان دا بچي زنګ بچ دی هغه بچ نه دی هغه نه دی بچ نه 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 بر چا وږي او بس موږ دا واره بچي چې د دې در موږ ته یو کاری کنه او موږ او دی یاره دې خطرناک موږ او الله په سره دې باغه باندې هم ډیرو در دی وی چې پاخي او سړی موږ ته پوسو کو جره کرو را تاسو دا څه کو موږ هم کوم پوسه مې ته دو په ځاګه سره په خبرو په یو گاډه راځي چې گاډه راځه ځان اړه نو وترو روپئے منسٹر صاحب چین جنم کی دی فیملی لراغے او زوی میں چار سدہ کی تغیر خلق چې دا پروموټ کول پکار دی دا رمخ کې کول پکار دی چې لکس خبره باندې چې دی اغه اکشن اخلي لا منسٹر فضل شکور خان دیم کې موجود دی په دې سواد چې کوم فیملی دا هغه سره منسٹر صاحب دا تاسو را لې دی فیملی لا سویل غواړي یی بس افسوس اور تو شو دے د پدې نه چار داخل غو خو په ټول علاقې باندې کوم نه افتر راغلی داسې بردي پشن ته بنو هم مجبور خلک دي ډېر د افسوس ټایم نه او زمون ټول را پاره زه په دې خبره خوشاله شوم چې دلته را مرګري دا چم غاون ولا دي ټول دلته راغلی او دې موږ اطلاع را کړه او دې اوس هم دې دا روز نیمه چې دلته تیر کړه خدمت هم کړې دي نو زه پدې خبره هم ډېر ځار خوشحالي کوم چې را زمين دې قوم ته کوم له ایثار او دغه غا جذبه را خدمت را نو غل امره نه ده ډېر خلک کوم ګولې دې چې کوم سامان نه وروړي کوم به دبل بل ځای نه شاغې دې سیلاب سره هیڅ قسم تعلق نه پاتې شوی خدا را چې دې خلکو خدمت ته پاره خلکو الله رضا لپاره راضي زو راغې خلکو شکریا ادا کوم او شکر وباسم چې زمين قوم کې ایثار او دغه جذبه لا قائم ده مهرباني جی مهرباني کتون چې تاسو کتل منیسټر صاحب او هغه اوس هغه فیملی چې دنو هغه په خپل گاڑی کې چې د سپورت کمپلیکس ته رسي هغه کې وته ټینټ او د رهایش بندوبست شوی دی
دغه ویلاګ دغه خبره وی کم چې لږه شیبه مخکې چې دینو تاسو وکتل چې یاره د سواد فیملی وه او څوک برا مخکې کیږي څوک به د دې هیلپ کوي لا منسٹر فل شکور خان جی کتون کو څنګه تاسو منسٹر صاحب خبرې اورې دي فیملی سره هم تاسو ملو شو فیملی تاسو کته چې کم سخت کم تکلیف پاوي تر شوی دي خو اوس وخت چې دي دا غي هیلپ دا غي مدد چې دینو هغه ڈیڑھ ایم کی پچاس سدہ کیلا منسٹر فلی پور خانوں کو اوغا جدین و حرد تشپ کی باقی خو سلسلہ دا روانہ دا کہ اسٹڈیز و پہ کروزی رنگ برنگ خبریں و پہ کروزی مختلف طریقے سر با مختلف کسان کم چی سیلاب کے ڈیر جات خراب شیوی دیا گو پکیمہ خطرہ دی منگ سروں سے انشاءاللہ دا سی قسم سٹوریز برا تاثر رہتا خواہے انگوما مو پس زود او انشاءاللہ آن سپارٹ پہ حل کرو اللہ پاک ہم خوشحالہ کا خدای پاک رکاس عمرون دے رکاس زم دا غریب و خلق دا دون امداد ہو مہربانی اس موجود جو پا عبدالعلی خان سپورٹ کمپلیکس کے چرتا چھے لگا فیملی کمپلیکس پاس میں رکھ لے با آگا چھے دینو لگا دا روڈ سے دا سپورٹ کمپلیکس عبدالعلی خان سپورٹ کمپلیکس میرا مننا تھینک یو ویری مچ سر آپ دم رکھوک ایکشن اگر شروع مانے ساتھ تو لڑیر مننا چھتا اس مونے ضرور ضرور شیئر کو دا ہم شیئر کو لگاڑی جب سر ذرا دا منسٹر صاحب وسرا ڈی سو صاحب ڈیر زیادہ مننا کو دواڑو سے ان طریقے سے دواڑو ایڈجسٹمنٹ کو یو جہان مننا ٹولوں